ماشومه جینې په سره جوړه کې نن د هغې سبا ډولۍ ده او هغه نن په سپینه جنازه وځي. شکور کې خور له مصر کړي دي تیار هر څه پراته دي دارې ساره دوی پکې لا راوړی شي هغه میدان دل راوړم ما ته ته مشر ور عزت تعالی دا کوم تا ته مې زه د مشر ور جباران ودرېږي زه له دا کوم دغه مې وړګي زویراله ما ته کاکا مالا پاپا یې والا او ته څه کار کوې؟ زه رپروټ کار کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. زه هدایت الرحمن وتی دی وخت کې په مصری آباد ګورباغ کې موجود یم. نن په مصری آباد ګورباغ کې ډېر افسوسناک او دل خراش واقعا مخ ته راغلی دا واغه نن د تسترین باران د وجه د مصری آباد کې یو کور پروت شي کې یو جوان ساجینه چې نن ډولې و نن باراتو او دوه پکې بچي ډېر کم سن واړه چې هغه هم شهیدان شوي دي او دا بچي نن ډولې و نن د باجوړ نه دا ملمانه برالته نن به هغه ډولې و هغه به اوچتوله بجای دي چې هغه سره جوړه کې راکړو هغه نن پسپین کفن کې هغه نن اتبه جنازه ده نن دلته هغه تدفین کیږي زمين تاسو عقب کې ویني چې دلته دا جنازګار او دلته هغه قبر تیاریږي چې یو ماشومه جینې په سره جوړه کې نن د هغې سبا ډولۍ ده او هغه نن په سپینه جنازه وځي نو دا ډېره یو د احساس خبره ده. یعنې د دې په زړه کې به هم څه ارمانونه به وو د دې په زړه کې به هم څه خوشحالۍ به وي څه امیدونه به وو نو هغې په خپل ماشومي ژوند کې بلکل څه ونه لیدل نو ما ته په دې ډېر زیات درد محسوس شو ما ته ډېر زیات دک محسوس شو. انتهایی دا پوره علاقه چې کوم دی دا په غم کې ډوبه ده او دلته یو د غم او د درد ماحول دی. دی سره د خالد بھائی د فیملی سره موږ په دې غم کې پوره شریک یو خو افسوس دار چې زمونږ یو خور چې دغه سبا کوم شپه د واده شپه وا هغه شپه به زمونږ هغه خور نن چې په سره جوړه کې بدلا اب نن په قبر کې هغه په سپین کفن کې هغه دغه هغه شپه نو دا ډېر د افسوس خبره ده. مونږه وفاقي حکومت ته وایو چې هغې دې هم د دې فیملی مدد وکړي دې کې څه دغه خبره خو نشته او نه دې کې د مقابلې څه خبره شته نه څه د مقابلې رجحان شته بلکې هر څوک چې راځي او د دې څونه مدد کولی شي ځکه چې دې انتهایی تکلیف کې دي او که حکومتونه د دې مدد وکړي دې نه د چا نه څه غوښتي دي او نه دې د چا نه څه غواړي دا خو په خپله د زموږ فرض جوړېږي چې موږ به د دې مدد کوو نو موږ وفاقي حکومت ته وایو چې وزیر اعظم دې هم دې له پیکج اعلان وکړي. دغه ټایم لکه زه کور ناست وم دا ساعت نیمې بجې وي د سارې د وړو مې چې دا کو دغه ټایم یو ځوی مې پیالې راواغېستې بل روټۍ جالۍ کې راواغېسته خارس او عارف او انیس یو پیالې واغېستې او بل چې دغه واغېست نو ترماس پسې ما راواغېست نو چې زه څنګه د کمرې خواته ونږدې کم دی کې کمره کېناسته دا نن 5 بجې اوس ډوډۍ وه اوس دا ګاډم دا راغلی اوس 5 بجې موږ ډوډۍ دا کوله نو پلار مې یو دیګ د بګه مې دوه باغه کله واړه دي ځای موږ ته څه پته و چې دیګ یو ګاونډي مې راغلی زموږ کمرې د بش کمزور دی یو لرګی راغی ما ته لکه ماشومان نه خوب نه کی او لرګی یو څه چې ماشومان نه خوب نه کی په دې کې زه کور ته نه وته ما چې راغشته بده کې زمون کمره را شو پلار مې زړه سوري شو زما زړه زو پیسو سو کوم پیسې که تماله کروڑونه راکې لکه سبي خدام د دې خپل یو احساس او خپل یو دغه دې دل دراز دې ډیره شکریا ادا کوم پرې پیسو مې سو دې نه ما بچی دا کولې شي نه ما را شکور کې خور له مصر کړي دي تیار هر څه پراته دي دارې ساره دوی پکې لا راوړی شي هغه میدان دل راوړم. دا افسوسناک واقعا نه صرف د مردان د خلکو لپاره انتهایی دردناک و بلکې صوبایي حکومت هم دې باندې ډېر افسوس اظهار کړی دی. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمود خان اور سینئر وزیر عاطف خان MP ظاهر شاه تورو دې باندې افسوس اظهار وکړو نن هغې راغله او هغې نن د متاثره چې کوم خاندانو نه صرف د هغې د کور وزټ وکړو بلکې هغې د صوبایي حکومت د طرفه چې هم 10 لک روپۍ ورکړې دا پیسې دا هېڅ حیثیت نه لري. دا کم واقع شوی دا خالد خان چې کوم د هغې روډ دی او د کوم د 2 بچو پلار دی د هغې نه هم موږ دې حوالې سره پوښتنه وکړه. یقینا دا واقع چې دا سړي زړه سوری کوي دا انتهایی ډېر دردناک واقع ده او دې باندې چې کوم د سړي زړه دردونه کې د سترګو اوښکې ربهیږي یقینا دې په خپل ایمان باندې دې په خپل ایمان غور وکړي
یقینا دلته د مصری آباد هر بچي هر کور کې چې دی انتهایی ماتم دی هر ښځې د هر بچي د هر سړي د سترګو اوښکې بهیږي په دې واقع باندې ځکه چې نن دا کوم ینګ جینۍ وه نن د ډولۍ اوچتېده او مېلمانه د باجوړ نه روان وو راله اوس او ورور یې چې کوم موږ ته په خپل وینا کې وویل چې دلته ما د هغې چې کوم د داج سامان و کالي او پترې او ټول ما پوره کړو او نن به د هغې ډولۍ اوچتېده 5 بجې بجای دی چې هغې ډولۍ اوچت کړي د هغه د باجوړ نه چې کوم د هغې بارات راغی نو به د هغې په جنازه کې شرکت کړي یقینا دا ډېر د افسوس او ډېر د واقع ده او یقینا موږ ټول له پکار دي چې دې باندې د افسوس او اظهار وکړو صوبایي حکومت د خپل طرفه بھرپور کوشش وکړو 30 لک روپۍ کې مرکزي حکومت له پکار دي او د مردان مغیر حضرات ته د مردان قوانینو ته د مردان چې کم دلته سرمایه‌دار دي یقینا له پکار چې د کور وزټو کې سره د فیملی وزټو کې او ګوري چې به دا د کور ته څونه درد رسیدلی او د دې درد چې دا یقینا دا ارسل په کار چې د احساس وکړي ان شاء الله موږ به تاسو نور د دې دلته څو د سره ډېر ټوډه واقعیات دی او تاسو شریکو موږ سره اوسه الله پامان